سلامونه مې واخلئ. افسر افغان یم. د سټیزن جرنالیزم په لړۍ کې دا وخت زه راغلی یم په پاړه چنار کې بیا لرې پرته یوه سیمه ده، یو ډېر ښکلی کلی، یو ځانګړی د هغې طرز تعمیر دی، د هغې خلک، د هغې ناسته ولاړه دا په تریمنګل باندې یادېږي. خواوشا 3 کیلومتره فاصله لري د ګوې بارډر نه. ګوا د پاکستان او د افغانستان ترمنځ یوه پوله ده. هغه پولې ته هم موږ لاړو. د دې کلي دغه کورونه تاسو لیدی شئ، د خټو ګټو نه جوړ خالص مخلص کورونه. بیره دغه ځای خلک د هغو ذهنونه هم خالص مخلص دي. زموږ سره د دې ځای یو ځایي وګړی ولاړ دی، هغه به پښتو چې د دې کلي مشهور خوراکي توکي څه دي، په دې کلي کې د خلکو ژوند جواک څنګه روان دی، د دې ذریعې معاش څنګه دی، دغه یو ځانګړی توکی درته ښیم. السلام علیکم جناب. انجینر صاحب څنګه یې تاسو؟ ټیک ټاک، خوشحاله سوکاله. دا کلی ډېر ښکلی دی، ډېر ساده خلک دي، ډېر خالص خلک دي. دلته څه کوئ تاسو؟ څه کرکیله کوئ، پټي دي، جوار، غنم، د ذریعه معاش تاسو څنګه روان دی؟ دلته تقریبا د تریمنګل کې 4-5 وړو کلي نور ورسره دي، ټول سره 600 کوره کلی دی. ها 600 کورونه دي ټول. نو 600 کوره کلی دی. نو دې خلک زیات خو زراعت دلته نشته دی، دا ټول یو دوه پټي دي که نه. ټول خلک زیات تر ډیپینډ لري بهر ملکو باندې، مسافر دي سعودي عرب کې. ها یعنې د بهر نه هغه ریمیټنسز چې څه ته وایي، د بهر نه خلک پیسې رالیږي، دلته پرې ژوند روانې ده. ژوند روان دی او دوی خپل ضرورت په پوره کوي که نه. نو خپل دې خلکو داسې څه نشته. د بډر بډریا بند شوی دی، نو د بډر وجې نه خلکو لږ آمدني ښه وه، اوس نو غای بند شوی دی. نو دې وجې نه اوس بس څه څاوري ماوري مال دلته وي او که نه د سکولونو څه حل دی، د اوبو څه حل دی؟ مال خو دومره زیات نشته دی چې زراعت نه وي نو مال بس څوک بس وساتي. خو کوم سکولو سیسټم دی نو داسې خاص سیسټم یې نشته. بیا یو ګورنمنټ های سکول دی، یو پرایویټ سکول دی، نو هغه کې بس واسه پورې ګزاره کېږي، بچي سبق وایي او ګزاره کېږي هغه کې. سمه ده انجینر صاحب، مننه کومه. قدرمنو یو کاکا ګل را سره هم ولاړ دی. د دې ځای ځایي خلکو د وینا تر مخه د نجیب په دور اقتدار کې وایي چې دا ځای چې نو دا د افغانستان سره و. کاکا ګل د مشر عمر دی، یو ته به ډېر معلومات لري، دونه پوښتنه کوو. کاکا جي سلام علیکم. کاکا جي څنګه یې تاسو؟ ښه یو، خوشحاله یو. د دې ځای په اړه راته ووایه. خلک وایي چې دا مخکې د افغانستان برخه وه او بیا پته نشته چې څنګه د پاکستان برخه شوه. څه تاریخ در سره دی وی را سره را شریک کړئ؟ اول نه د افغانستان برخه دی. اول نه د تاریخ نه بعد لکه مخکې دوی به دا خبره کوي چې اټکه پورې د افغانستان دی، خو هغه خبرې لکه نشته. نن ورځ داسې چې دا سرحد دلی پاکستان دی او افغانستان دی. د ګوې نه اخوا افغانستان دی، خو پاکستان دی. افغانستان دی. خو تاسو به کاکا ګوله څه کول په خپله ځوانۍ کې؟ دلته څه کاروبار یا لرګي یا مال به مو ساتو که څه به مو کول؟ مخکې خو ملونه خلکو ستل، خو اوس ملو وخت یا لوړ به دغه جوړونه ختم شوه. بس موږ خال دا دی چې ما دا د پیسو طرفه د مځکې طرفه یې کمزوري دي. هغه نه چې کشمیر کې مدورۍ کې د وریځې دړۍ کې بس ترتیب ولته ما پورې استعمالوي. ها اوس خو دا قبایلي سیمه زم هم شوه که نه په سیټلډ ایریا کې. نو حکومتي چارواکي راځي، څه خیر خبر ستاسو والي، روډونه جوړېږي، سکولونه جوړېږي، د ترقۍ څه پروژې روانې دي که نه؟ روډونه خو پوخته دي، جوړېږي، خو لکه اوس هم په سپاتول کې نه ډاکټر نشته، داسې نه ډاکټره ده شته چې کوم کیس وي هغه ډاکټر وکړي. بس دا حساب دی، ډاکټر وي، ډاکټر ضرورت. څه بیماري میماري راشي یا مسلې نو هغه څه کوئ تاسو؟ هغه لکه پړی چې نور ته په صدي ته وي. او د خلکو د یو بل ترمنځ تعلقات څنګه دي؟ لکه د دې سیمې لکوت یې ښه دی، هر سړي لکوت ژوند خوشحاله دی په مجموعي توګه. میوې دانې دلته کېږي، دا بوټي ونې ډېر دي، غوزان ښکاري، مڼې هر څه کېږي ها دلته دغه میوې دانې هم کېږي. صحیح ده، خوشحاله راته اوسئ. قدرمنو دا تریمنګل یو وړوکی غوندې کلی، خو د هغه ځای د خلکو ډېر لوی لوی زړونه، لوی لوی ذهنونه، دلته مینه ده، دلته اخلاص دی. او موږ هم دلته ډېرې ښې شېبې تېرې کړې. په تېره د دې ځای موسم که دا وخت تاسو په پېښور کې وګورئ یا لاهور یا اسلام آباد کې، نو هلته بالکل هغه د میلټنګ پوینټ ته ټمپریچر رسېدلی دی. دلته اوس هم د فریزنګ ټمپریچر دی چې تاسو راشئ په دې اوبو باندې اودس کول، د اوبو په مخ باندې اچول، یقینا چې یو نوې تازګي خلکو ته میلاویږي. دغه کلی ښکلی دی. پکار ده چې د ایکو ټوریزم د لارې د دې ښکلا هم امانته پاتې شي، خو دغه هم د وخت ضرورت دی چې د دې خلکو ذریعه معاش چې دی هغې ته حکومت په خصوصي توګه باندې پاملرنه وکړي او د دې خلکو د ژوند په ښایست کې خپل یو کردار ولوبوي. د تریمنګل نه افسر افغان ته اجازت راکوي. ښاد، آباد او بریالي اوسئ.